علم به ډېر حاصل کړي. خو دا یو خبره د ګوره ذهن کې نه ده راغلې. وایي ما ورته وویل چې جی کاکا جي پوه نه شوم. وایي راته چې د خدای بنده تا ما ته ووایي چې د خدای تعالی په نوم باندې ما درله د خدای تعالی د رضا دپاره کار وکړو. کوم انسان چې د خدای تعالی د رضا دپاره څه نیکي وکړي ګورې په هغې باندې د انسانانو نه څه پیسې نه غواړي، د مخلوق نه به د هغې څه بیا عوض نه غواړي چې د الله پاک د رضا دپاره د یو قدم ووهشي او نیکي او ښېګڼه د چا سره وکړه نو بیا به د مخلوق نه د هغې عوض نه غواړي. ګورې حضرت جنید بغدادي رحمه الله نه چا تپوس وکړو چې هلکه اخلاص څه ته وایي؟ ویل جي اخلاص خو ما په دنیا کې د یو حجام نه یعنې د یو نی سړي نه زده کړی دی. مو خو وایي چې نی سړی مو خو خانانو ته چې هغه دې غریب پسې دی نو لا پاتې په معاشره کې کسبګر بنده یا نی بنده یا لوار بنده یا مختلف قسم شعبي دي. خو زمونږ په نظر کې مونږ وایو چې دې غریب له څه نه ورځي، دې غریب کې مسکین دی، محتاج دی. جنید بغدادي رحمه الله فرمایي چې د الله پاک رضا اخلاص ما د یو نوی انسان نه زده کړی. وایي یو ورځ مې ویښته غټ شوی، استاد محترم راته وفرمایل چې هلکه لاړ شه دا ویښته دې کټ کړه، مړه ځان مې دې څه جوړ کړي دي. موږ هم شاګردانو ته ویل که بهار راغی ویښته ګنجي کا. دا اوسنۍ خبره نه ده، دا پخوانۍ خبره ده. خلکو به خپلو شاګردانو مریدانو ته وي هلکه پاسه ویښته برابر کا. ولې چې دا شاګردان کله واړه وي کشران وي نو دوی په دې ډیل ډول باندې ټول وخت ضایع کوي. شیشې ځان ته نیولي، ګمنځ یې ځان ته نیولي وي، نور ته ولاړ وي، اوبو ته ولاړ وي، اوبه پکې ویښته تیل پکې اچوي نو دوی ټول وخت په دې ویښتو سمولو باندې ضایع کړي. لهذا د ده نه د سبق ټایم وځي، د ده دماغ بل طرف ته متوجه دي. نو استاد محترم ولګي په کال کې 2 ځله 3 ځله د ده نه سر ګنجي کړي چې بیخي هغه تمه درله قطي کوم او دا کورنۍ فصل دی دا بیا راغټېږي. نو جنید بغدادي رحمه الله خپل استاد محترم فرمایل هلکه پاسه دا ویښته برابر کا. وایي دومره ډېره غریبي وه چې ما سره پیسې نه وې چې زه ویښته سم کړم. وایي ما وی چې زه لاړ شم نو زه به د حجام ته دې نی ته څه وایم چې ما سره پیسې نشته. وایي دا سړی به راته وایي چې زه منه نو پړک یې کرل دی بل. خو بل طرف ته استاد ویلي دي چې هلکه ویښته کټ کا نو زه د استاد حکم نشم او دا هم ورته نشم ویلی چې استاد جي ما سره پیسې نشته. دا هم له حیا خبره وه. خو خیر وایي زه لاړم او وایي د حجام په دوکان کې کېناستم غلي شانتې. وایي چې داسې لږ وخت واورېدو نو څنګه چې دوکاندار تپوس کړي هلکه خیر دی څنګه را چکر شوې؟ وایي ما نه تپوس وکړه چې طالب جان څه کوې خیر دی؟ وایي ما ورته چې کاکا جي زه خو ویښته واړه کوم. وایي ښه خو پیسې را سره نشته. وایي داسې راته وکتل. وایي ما ته یې وویل چې څه چلو شو؟ وایي دویمه خبره مې ورته وکړه کاکا جي ویښته خو به راله واړه کړې وایي نن به راله د الله په رضا باندې ویښته واړه کړې پیسې را سره نشته. وایي هغه چې دا خبره واورېده وایي اکدم یې ګمنځ کینچي کېښوده او چې کوم مخې ته سړی ناست هغه ته یې پاسه. وایي هغه ورته وایي چې نه خدای زه پیسې درکوم. وایي یو ټول عمر مې د خلکو نه پیسې غشتې دي په ړومبي کره ته راله څوک راغی او د خدای نوم یې راته واغېستو د الله په نوم باندې مې پرېږده چې دا یو نیکي وکړم پاسه. وایي ګور هغې پاسه سیټ ته یې کېنو او ما ته وایي چې راځه طالب جان دا موقع راله ته راکړې. وایي زر زر یې ویښته راله سم کړل ټیک کړل جوړ کړل برابر کړل. راته وایي چې ځه دعا کوه. وایي زه راپاڅېدم. وایي په دې منظومانه کې زما ذهن کې دا خبره راله چې ما له الله کله وس راکړه او ما سره پیسې وشوې نو زه به دې ماما له دا پیسې واپس کوم دا د حق دی. ما پړه کې دا خبره وکړه. موده زمانه تېره شوه. الله پاک جنید بغدادي چې هغه ورکوټې ماشوم طالب و خدای د هغه نه د وخت د زمانې ولی جوړ کړو او داسې ولی جوړ کړو. بزرګان فرمایي کتابونه لیکي چې الله پاک هغه دا کرامت ورکړه چې یې د خلقو د دنیا د زمانې د کلیوالو نه به تنګ راغی په عبادت کې خلل. مونږ به مشرکین وروره یو بل نو هغه زمانه کې به د خلقو څومره ضروريات او څومره چې کوم دي مصروفیات نو هغه وایي د کلیوالو د علاقې والو نه به تنګ راغی. جانماز یې په اوږه باندې واچوئ دریاب ته به لاړو. وی په سمندر باندې به ورګډ شو چې سیند منځ ته به ورسېدو په اوبو د پاسه به یې وایي خپل جانماز واچو او په مونځ باندې به ودرېد چې څوک دلته څوک څه کوي چې راځي. نه به جانماز ډوبېدو او نه به چې کوم دی نو په اوبو باندې به یې څه جامې کپړې لمدېدې او نه به یې خپې لمدېدې. ابوالحسن خرقاني رحمه الله ټول عمر یې چې کوم دی د مار نه کوړه جوړه کړې وه په زمري باندې به یې روره سورلي کوله. دقه شان د یو بل بزرګ باره کې راځي چې هغوی به په هوا باندې پاس به لاړل چېرته غیب به شو او چېرته صحراګانو ته به ووتل خدای تعالی عبادت وکړو ماښام به راغلی. بزرګان داسې وی الله پاک دته درجه ورکړه. جنید بغدادي رحمه الله د زمانې لوی بزرګ جوړ شو. وی یو ورځ ورته خبره را یاده شو چې لکه تا باندې خو دغه سړي پیسې دي تا سره نه وي
اوس خو در سره شته کنه نو لاړ شه او دغه سړي ته دا پیسې ورکړه. وایي چې زه کله هغه نه یې لرالم او ما ورته چې کاکا ما پېژنې؟ وایي ورته جنید صاحب تاسو که نه پېژني؟ وایي ما ورته چې یو ځل تا ماله ویښته ګنجې کړي او ستا ما ته هغې مت کې څه پیسې پاتې دي. وایي دی نه ما راته وکتل داسې راته وایي چې جنید علم به دې ډېر حاصل کړي خو دا یو خبر دی ګوره ذهن کې نه ده راغلی. وایي ما ورته وایي چې جی کاکا جي پوه نه شوم. وایي راته وایي چې د خدای بنده تا ما ته ووایي چې د خدای تعالی په نوم باندې ما درله د خدای تعالی د رضا دپاره کار وکړو. کوم انسان چې د خدای تعالی د رضا دپاره څه نیکي وکړي ګورې په هغې باندې د انسانانو نه څه پیسې نه غواړي، نه مخلوق نه به د هغې څه بیا عوض نه غواړي چې د الله پاک د رضا دپاره د یو قدم واخیستې او نیکي او ښېګڼه د چا سره وکړه نو بیا به د مخلوق نه د هغې عوض نه غواړې. ګورې نو تا خو ما ته ویلو چې د الله پاک د رضا دپاره د خدای تعالی د رضا دپاره مې نیکي وکړه، ته ماله اوس د هغې عوض راکړې، زما نیکي خرابه. وایي دغه وشوه دار وشوه. وایي زما په ذهن کې چې کوم دی نو وایي د اخلاص د خدای تعالی په رضا باندې د کار د کولو څه د عمل د کولو معنی زما په ذهن کې د دې کاکاجي د وجه راغله چې وایي د خدای تعالی په نوم باندې څه کار وکړي. مونږ د الله په رضا باندې زر کارونه کوو لیکن وروسته بیا خپل ورور ته ور یادو. مونږ د الله پاک په رضا باندې 100 کارونه کوو لیکن ګاونډي ته بیا په وخت د ضرورت بیا را یادو. مونږ خپل پلار ته خپلې مور ته خپلې خور ته خپل پلار ګاونډیانو ته یارانو ته په هغې باندې د هغې هغه نیکي چې مونږ ورته وایي دا ما تا سره د الله د رضا لپاره وکړه بیا پرې وروسته به په وخت ضرورت چې کله ما ته هغه ګیر شو نو فرمایي چې بیا مونږ هغه خپل احسان هغه ته ورسباتو او ورته وایو چې بهی ما تا سره هغه احسان کړی. او د فقه مسله ده چې چا درله یو څیز درکړو هلکه دا ټوپه ستا شوه، هلکه دا لخته ستا شوه، هلکه دا کور ستا شو، هلکه دا بلب ستا شو، دا پکې ستا شو، دا جوړه ستا شوه، دا پیسې ستا شوې. او فرمایي چې څه په وخت موده پس تا ته راسړی چې هلکه زما هغه پکې راوړه که نه یار هلکه دا خو تا ماله راکړې نو راکړې خو مې و مطلب خو دا نه و یار. نو که یو سړي له تا د نیکۍ په نیت باندې د الله پاک د رضا دپاره یو څیز ورکړو او وایي بیا ترې راخلې واپس ترې اخلې احسان دې وکړو او بیا پې اثباتي چې ماله واپس کا. فقهای کرام فرمایي چې د دغه انسان مثال د هغه سپي دی چې د الټۍ وکړې واپس یې به سټي د ځمکې نه. څومره سخت لفظ دی د هغه سپي دی د دې انسان مثال چې د الټۍ وکړې او بیا دوباره سټي، یعنې تا یو نیکي وکړه او ته لګیا یې بیا هغه پسې